بسم الله الرحمن الرحیم. نو تیر درس کې من مخلوطونو ډولونه ویل چې مخلوط مکسچر چې کوم دي مخلوطونه چې دي د هغې ډولونه موږ ویل او چې هغه تقریبا 9 ډوله جوړېدل. دا باید ستاسو ښه یاد کړئ هلکانو. نو دې کې موږ اوس دا مخلوط که جوړ شي نو دا په کومو طریقو باندې کولی شو چې دا موږ جلا کړو. نو هغې کې یو چې دی مقناطیس په واسطه موږ کولی شو چې مواد که چېرته مقناطیسي خواص ولري، مقناطیسي ځان ته راکش کوي، نو موږ کولی شو داسې مواد او مقناطیس په واسطه څه کړو، جلا کړو. مثال په توګه موږ سره شګې دي، یو مخلوط موږ جوړ کړی دی د شګو نه او همدارنګې د اوسپنې بڅرکو نه. نو جامد په جامد کې دی، شګې او اوسپنې. د اوسپنو بڅر کې چې دي، د اوسپنو بڅر کې بڅرې چې دي، د دې نه موږ چې بڅرو ته موږ برادې یو، اوسپنې براده ټوټه صحیح ده. نو موږ یو محلول جوړ کړی جامد په جامد کې او دا د شګې او د اوسپنو ذرو څخه جوړ دی. غواړو چې دا موږ جلا کړو. نو دې وخت کې موږ د مقناطیس څخه کولی شو چې اوسپنکخ ورته دوی لیکلی دی، کاغذ لاندې اوسپنکخ. نو د اوسپنکخ په واسطه یا مقناطیس په واسطه موږ کولی شو چې دا جلا کړو. ولې؟ ځکه اوسپنې بڅرې د اوسپنې ذرې دا مقناطیس ځان ته څه کوي، راکش کوي، ځان خواته یې راکاږي. صحیح ده. اوسپنې په واسطه د مقناطیس په واسطه د اوسپنکخ په واسطه موږ کولی شو د اوسپنې ذرې دا د شګو څخه جدا کړو. ځکه شګې چې دي، شګې دا موږ سره مقناطیس یې ځان ته یا اوسپنکخ یې ځان ته نه راکش کوي، اوسپنکخ یې ځان ته نه راکش کوي. نو موږ سره جامد په جامد کې محلول دی، خو یو شی اوسپنه ځان ته راکش کوي، مقناطیس یې ځان ته راکش کوي او بل ځان ته نه راکش کوي. صحیح ده. نو موږ د اوسپنکخ یا مقناطیس په واسطه کولی شو، د میګنیټ په واسطه کولی شو چې دغه مواد چې کوو موږ به جدا کړو. نو موږ سره دا مثلا په کاغذ کې دا مختلف توکي دي او دې ته که موږ اوسپنه ونیسو، بیا وبخئ، که موږ دې ته مقناطیس ونیسو نو اوسپنه به مقناطیس په دې څه کړي، راکش کړي. دې پورې به دې سرو پورې به ما سره څه ونښلي، دې سرونو پورې به ما سره اوسپنه ونښلي. او شګه چونکې مقناطیس یې ځان ته نه راکش کوي نو دې له امله موږ سره هغه شګه به ما سره په کاغذ پاتې شي. که کاغذ باندې دواړه دغه به موږ واچو، دا مخلوط به واچو، مقناطیس به په وګرځو، مقناطیس پورې به اوسپنه ونښلي او شګه چې د مقناطیس یې ځان ته نه راکش کوي نو هغه شګه به په کاغذ د پاسه پاتې شي. نو دې په واسطه مقناطیس په واسطه باندې موږ کولی شو هغه مواد چې مقناطیس یې کش کوي او نه یې کش کوي، د هغې نه هغه مواد جلا کړو چې مقناطیس یې راکش کوي. نو دا یو طریقه ده، میکانیزم دې طریقې ته ویل کېږي. همدارنګې مثلا که تیږه دې سره مالګه مثلا خوړو مالګه ده او اوسپنه ده، صحیح ده. نو دې په واسطه هم چونکې موږ کولی شو چې اوسپنې په واسطه د مقناطیس په واسطه دغه اوسپنه د مالګې څخه څه کړو، جدا کړو. مثلا بوره او اوسپنه ده، صحیح ده. اوسپنه به د مقناطیس راکش کوي، بوره نه راکش کوي، مقناطیس بوره باندې پاتې شي.